ګرانو مینوالو، زه عبدالوهاب معصوم. یو ملګری کمنټس کړی دی واتس اپ باندې، ماته ویل چې استاد جی یو غزل چې سچ مې پتن تیریږي، کوم یو تن ته پته ده، یا مې زړه خبر دی یا زما بدن ته پته ده. داسې غزل دی، نو راځئ چې ته سلو موشن او تیز موشن دواړو کې درته پلی کړم، اگر یې زده کړه وکړې ټیم ډېر زیات نه اخلم. ویډیو لایک کړئ، شیئر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. مګر مننه. دادا کٹی درمنا بانا شروعات ہوئی سچ میں پتن تیری گی کم یوتن پتت دا سورے okay.
सत्ता सदैचे दखलो नवाड़े सत्ता सदैचे दखलो नवाड़े सत्ता सदैचे ಅಲ್ಲಪ್ಪ ಮಾಡ್ಬಿಡ್ಬೇಕು.